بسم الله الرحمن الرحيم منوالو يو وڑا شانی ویڈیو یو وڑا شانی ویڈیو جوڑو ما مختصر شانی ویڈیو جوڑو ما نن سبا یو ویڈیو وائرل شوی دے خاص کر بلی سوشل میڈیا بانی خلقی با دی مسنجر و با دی واتس اپ بانی و بلد ور لیگی نن سبا با دی یوٹیوب بانی مو که دردیر زیاد خپش ما ها ویڈیو خاص کر زمون دا کلی شکم ویلپیر فاونڈیشن والا دی کوڑی ویلپیر فاونڈیشن والا دا هغه نه صحیح سره کټ شوی دا پاغي باندې یو قسم له مزاق شنه جوړ شوی دی نو هغه په باره کې یو خبره ترې کوم دا ویډیو تاسو وګورئ دا غي نه بعد بیا تاسو سره خبرې ودی باندې کوم والو دغه ویډیو تاسو وګورئ چې بده کې کوم پوینټ راغلی دی کې دې سمجھدار خلک وګوري باندې پوه شي چې دا څه وجه وایرل شوی دی اول دې نه مزاح جوړ شوی دی هغه دا چې دا کوم قاری سی بده دی الله سبحانه وتعالی ګوتې ورته دلی دا خو زه وته لکه بخول البازو کې غلطی ځکه نشم ویلې ځکه چې الله پاک دې انسان په پیتک کې وکړ راولي انسان د لاس خو نه طاقت او باسي نو دی وخت کې الله پاک د لاس نه زمم چې طاقت استلې دی او زه دنه غوته غور دی درې دا لکه چې انسان ډېر کمزور شي ځګنه دی کیږي د پاپ په پرم په قران کې وایي کنه انسان زوی په انسان ما ډېر زیات کمزور پیدا کړي دي اوس دی خلکو د رقم کیمرې مې چې دا ویډیو کړي دا او دا رقم ډېر چې دا کم ډبلینګ په کړي دی دا ولا وایس په لګولې دی پی کی واینز والا او پاسو یو سو بل سو دا ویډیو یو قسم له خورا شوی دا د سوچ کې دا خبره دا جیر دا ویډیو زو فرق کوم ودی دا یو قسم له داخله کې بدنام شي دا ویلپیر فاونډیشن والا کوم کوړی ویلپیر فاونډیشن والا دا بدنام شي نو زه دا کاسته ویمه چې همیشه به بردا قسم کوشش مکوا ته خو دا ویډیو به زته کول کوشش کې زکه چې کته دا ویډیو به زته کول کوشش کې خو ته دا یوازې دا غینه کې ته ټول قوم کې ته خپل ځانم کې ته خپل علاقې کې د ټول پښتونخوا کې دا اوس دغه ویډیو دا ته چلیږي او د دینه یو مزاق جوړ شوی دی خو زه تا ویم چې همیشه لپاره داسې کوشش مه کوه اسې نه چې څه کریا غبرې بیا کیسره د جوړ شي او بل زه تا ویم چې ترې دې ویډیو لپاره ته منتخب کړی شوی او دلته راوستې شوی خو به تا باندې یو قسم لای اعتبار هغه اعتبار تا ختم کوو دغه ویډیو دې خلکو ته خورا کړه ځکه چې حضرت علي صاحب یو قول دی وجې یو کس تا دوکه کوو هغه سره برې مو کو دوکه دې وسو کړه ته په ذهن کې دا سوچ مه کوه یا دا مو وایې چې را سړی ما دوکه کړه څومره قمه کړلو په ذهن کې دا راولې هر دا سړی به ما باندې څومره اعتبار څومره لکه مطلب یو قسم له ما باندې ټرسټ لارو دا سړی ما دوکه کړه نو موږ لپاره دا قسم سوچ کول پکار دي همیشه لپاره نیگیټیو سوچ زموږ له ذهن نه ایستل پکار دي زه دغه کوم ویلفیر فاونډیشن والا ته مجدا قسم خلک همیشه لپاره مو پرېږدي یو خپل پرسنل کیمرا وی خپل پرسنل موبایل باندې پاره ورته تاسو ویډیو کوي هغه ځان سره ساتي او بل ډیر کسان ځان سره هم پرېدي اوس تاسو کوم غلطي چې کړی دا تاسو داخې مو دا لکشنه وګوري بیا یو څو خبرې راته کوم باندې تاسو پروګرام چې کوم دی دا زه ډیر زیات اپریشیټ کوم او خاص کر کم کسان چې دي او هغه مطلب مزدور کار خلک دي دا غوی د پاره تاسو کوم منډه تر لاو هي دا ډیر زیات ښه کار دی ډیر تاسو خپل قیمتي ټیم خرابوي او دا غوی د پاره تاسو مطلب خپل وخت خرابوي او دا غوی د پاره تاسو د مدد اپیل کوي او دا غوی سره مرسته کوي نو ماشاءالله ډیر زبردست او ډیر خپل کار مو روان کړی دی اوس دا غلطي کې دې شپې باندې ډېر سمجھدار خلک پوه شي وي دې چې دې دا کومه غلطي کړې ده دا حیدر صاحب دغه نه انټرویو اخلي د عثمان صاحب نه دې نه انټرویو اخلي او دا موبایل ګیر چا په تیر چا په غړې را غړې نو زه دا کیمرامن ته ویم چې لکه ته دا کیمرې نه جگم نه غړې پیریا نه ډورې ته مو جوړ وځي تیر چا په غړې ګرځې را ګرځې خصې ویډیو کاغه د 1904 دا سوې هغه دغه شیر دی وي جهان صاحب لکه خیال کا وجدا باجه سو یاري خبري ته سر مخ وزاو نظم دا ته مجري دي
موبایل نه د بیریانو غډورې ته مو جوړاوه دا مدی باندې صحیح ویډیو سړی راوالی صحیح کسان به ګراوالی دی دا هم یو هنر دی کیمرامین انی هم یو هنر دی اول خلک زده زده کې نو بیا راشي کیمرې ته ودرې کې او دا غینه ویډیو کوي اوس که مدی باندې ایډیټر ایډیټینګ کوي خو بیا خبره ورانیږي هم البته کیږي اوسنه ذهن جنګول غواړي بس هر څه شوي دي خو یو وړوکی شان ریکویسټ دا کوم مینه والو هر څوک چې دي که دا ټاګور والا ویلفیئر فاؤنډیشن والا دي یو ګودر والا دي یو کوړی والا دي یو کشل ګنډۍ والا دي هر څوک چې دي تاسو چې کوم خلک به دي ویډیو کې راخلئ نو کم از کم یار دا قسم خلک دا مراله یار دا غریبانان خلک ځکه چې یار دا تاسو خو دې سره امداد وکړي په یو ګوتې دوه کیلو دوه کیلو یا یو کیلو ټماټر یا لوګان مدی باندې خوزا دا خو به یو ټیم گزاره وشي خو تاسو هغه لپاره همیشه لپاره یو پیغور جوړ کړو دا خلکو ته وشرمول بیا بله ورځ په کلي مالت کې جنګ جګړه شي یار هغه ته دا پیغورونه کیږي او یار دا خو تاسو بنده په چڼ پسې ګرځئ او د میډیا په مخ کې راغلی زه به دا ویم چې یار دا کس که دا کم تاسو ودراو دی میډیا ته مخامخ او دا بدی باندې دا هغه که دا ویډیو وکړه که دا غریب لګیا شي او کلی کې په دې علاقو کې وزن سبوجی والی او چل راټولی زم چې دا به بهتر وي اوس هغه څنګه تاسو وایي چې دا بولي نو زه به دا ویم یار چې یو کس کراشي کلی ګاونډ ته کوڅې ته راشي خو هغه څه زه دا پیژنګلو نه کوم چې یار ته کم ځای او څه کې او څه کار کې او یا کم ځای یو دا خبره ترې خو دا سره زه نه کوم هغه نه خو صرف که زما سره وس کې څه کېږي پنځه لس روپۍ لس شل روپۍ دا به ورله ورکړم کمی نه کېږي ورته ویم چې بس معاف کا خو دغه سره پیژن غلو زنه کومه دا کس چې تا په میډیا باندې مخ ته راوس دا غنوم دی واغ سیر زر پلان کې سه امداد کوم او دا کوم هغه کوم دا خو ټول خلکو پیژن کنه دا هم د مستقبل یو بچی دی د مستقبل لپاره په جوړی کې د ته په ذهن کې چې کوم سوال نه دی یا د په جون کې چې کوم سوال نه دی نه کاغه داری علم دی تعلیم دی هر قسم تحقیقات ته ولې هغه تا غریب د دینه محروم او کا ځکه ک د سکول کې کینی او دا کې کینی بل ورځ بعد دره پاره قسم نه په غور خلک جوړ کیو یاره دادا سی واغه سی یاره دغه چړګر زوی د سوالګر زوی دي نو مینوالو خبرې مې لګي تر اخی دی خو خیر لګي احتیاط کول غواړي لګي احتیاط کوي خفه کېږي ما خپل میشن جاری ساتي بل چې راکمه ویډیو شوی دا بدی باندې دغه تاسو ماخله خپل میشن جاری ساتي او دې خلکو سره ضرور امداد کوي البته دا خبرې دا کومه خبره چې ما وکړه یاره دا تاسو د میډیا باندې خلک مراولې اوس تاسو ذهن کې دا خبرې می چیرې اوس خلک به وایي چې یاره مونږ خو د ګردي خلکو سره امداد وکړو پرس که تاسو لکه زه پروګرامونه ګورم کنه باقي تاسو د مونږ خلک یاره پلان کې دکاندار زموږ سره امداد وکړو دا واغه خو بس هغه ته کم سامان چې تاسو راوړې دا وته وخی نو یار دا مونږ راوړې دی او بازار دي خلک خري بازار خلکو سره دا امداد کوو نو زما دا وړو کې شانې میسج دی یو ریکوست دی چې دا خلک مخایي البته که اوس تاسو امداد کوئ نو پټ ور سره وکئ که یو غریب سړی تاسو خایي نو داسې خیر دی او خایي یار دا سړی غریب دی محرومه دی امداد ورسره وکئ خو دا کم تاسو لا دا یو کیلو دو وړو ورکوئ او دا کم یو ډیګریانې یو له تاسو ورکوئ د لندن او پیرس دا ډیګریانې ولا ورکوئ نو دی نو دا ډیګریانې ولا مه ورکوئ نه دی دا وساتئ خپل پروګرام جاری ساتئ خپل میشن جاری ساتي دي غریبانو خلکو سره امداد کوي ځکه چې دا هم د دې یو حق ته په مونږ باندې او زما ټول طریقې ستي البته خپل خبرې راوندو ما دا ماته ګوري خبرې دي خو یې منظور کړي نو غواړم اجازه ته تلوي الله پامان.